د افغانستان وروستی پاچا محمد ظاهر د یوه داسې نوي او عصري هیواد په فکر کې و چې وګړي یې تر یوه بیرغ لاندې یو موټی سي. تر دویمې نړیوالې جګړې وروسته ټوله آسیا د راټوکېدو په حال کې وه. ظاهرشاه خپل هیواد ته د عصري آسیا د زړه په توګه کتل. پاچا دلته په 1958 کال کې افغانستان ته د ورغلي ترکي ولسمشر جلال بایر هرکلی کوي. ظاهرشاه خپله ټولنه او هیواد په ډېر احتیاط سره د بهرانیانو پر مخ پرانیست. په پوځ کې سمون راوست. د افغانستان د خپلواکۍ ورځ جشن یې دود کړ.